سوکشته چې مې زخمی زړګی را ټولوي زدا را ټولوم او ما دی را ټولوي او لمبې که د حالاتو وي هر څو په هغه سر لمبې که د حالاتو وي هر څو په هغه سر سیلی زما جونګړې ته لوګی را ټولوي او راځه وطن ته راشه د وطن خاوره خو مور وي او مور تل په وزر کې خپل بچی را ټولوي او یادونه د وړم د ژوند آخر مازیګري کې او ماښام کې څنګه ګډې چې شپونکی را ټولوي او د حسن دومره اوږو کې او دومره لوی جهان کې زرګر جانان مې ما لکه غمی را ټولوي او کنولې مې په لارو کې د یار به فطرت افګار به د لارو نه ازغی را ټولوي او یو غزل بل وم چې خدای دې مخکې څومره نور دی اچولی خدای دې مخکې څومره نور دی اچولی او ته به وایې چاته نور دی اچولی او ماښام هسې شرابي نه دی جانانه ستا مسکا پکې سرور دی اچولی او که د زړه یوه خانه کې زما رور دی نو ما بله کې تربور دی اچولی مجبورۍ او بېوسۍ پورې مې خاندي لاس په بل یې په غرور دی اچولی او بدماشي د طوفانونو نه وکاږم ما صادر په خپلې لور دی اچولی او باچا خان جلال آباد کې په خندا شال د کلي پیغلې سور دی اچولی بادشاہ خان جلال آباد کے پخنداش شال د کلی پیغلی سور دے اچولے او چې افګار ته نه اقرار کړي نه انکار کړي په لمبو کې رنځور دے اچولے عروج زوال ته څوک پذیر شي که د ژوند عروج زوال ته څوک پذیر شي باقي عمر به یې واړه بې نظیر شي مقتدا د کوم انسان چې خپل ضمیر شي مقتدا د کوم انسان چې خپل ضمیر شي که مرید وي خو د ډېرو خلکو پیر شي مننه مرګ اټله فیصله د رب کریم ده مرګ اټله فیصله د رب کریم ده خلاصېدی ترې نه وزیر شي نه مشیر شي او عشق رتبه او مرتبه له منځه یوسي عشق رتبه او مرتبه له منځه یوسي که محمود وي د ایاز مخکې فقیر شي مننه عشق رتبه او مرتبه له منځه یوسي که محمود وي د ایاز مخکې فقیر شي او د ګرداب غوندې دریاب په زړه سوری کي د ګرداب غوندې دریاب په زړه سوری کي چا پسې چې د نادار روح کې بهیر شي مننه د ګرداب غوندې دریاب په زړه سوری کې چا پسې چې د نادار روح کې بهیر شي مطمئن یم چې مور مې لا ژوندی ده مطمئن یم چې مور مې لا ژوندی ده خلک وایي په دعا بدل تقدیر شي او د پولادو زولنې مخکې هیڅ د پولادو زولنې مخکې څه دي د لیلا د تورو زلفو چې اسیر شي او د وصال مطالبه چې کله وکړم د وصال مطالبه چې کله وکړم راته جوړه مسله ترې د کشمیر شي مننه مننه د وصال مطالبه چې کله وکړم راته جوړه مسله ترې د کشمیر شي او چې په ځای د ملاقات تنها ولاړ وي چې په ځای د ملاقات تنها ولاړ وي زړه د غوښې دی ظاهر ځکه دلګیر شي